لندخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده. پرون درس کی منگا دریم باب خلاصه ویلے و چه دیکھے عادت ذکر کئی ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولک. سلورم دعا دا پدې سلورم دعا کې مسله د رسالتم ذکر کیږي علی رسولک. او ور سره پنځه صفات نور ذکر کیږي د مؤمنانو. هاجروا اخرجوا من دیارهم اوذوا فی سبیلی قاتلوا قتلوا. نو پنځه مخ کې ذکر شو، پنځه وداشي لس صفات وشي. ربنا اے زمونږ ربا وآتنا اوراکی منگتا آغا چتا وعدہ کړی دا زمونږ سرا علی رسولکا علی السنت رسولکا. شاہ صاحب رحمہ اللہ فوز الکبیر کے دا تقدیر راواسی ما وعدتنا علی رسولکا راکی منگتا آغا چتا وعدہ کړی دا زمون سره علی رسولکا جبا د خپل پیغمبرانو ولا تخزنا ومشرموي منگا مرشوا کوي منگا یوم القیامه پرز د قیامت. انک لا تخلف المیعاد یقینا تخلاف نه کېدو وعده. اللہ اللہ. علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ دی زائمان دیو اعتراض را نقل کئی. اغوی فما وجه هذه المسئلہ واللہ لا يخلف المیعاد. دے سوال سے مطلب شو چنیکان بزرگان دا سوال کئی ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسولک. زکا چه اللہ خو قانون دا ویل دے چه اللہ دا خپل وعدے خلاف نہ کئی نو دا سوال سلکی او دا دے سا مطلب شو. نو آغا جوابونا کئی یو جواب دا کئی دا سوال صورتن سوال دے او انشاء دا مانن خبر دے تقدیر دا سے دے آوئی چه ما قبل آیات تاو گوری آیات نمبر 193 تا نو تقدیر دے عبارت بدا سیشی فآمنا فاغفر لنا لتؤتینا فآمنا فاغفر لنا لتؤتینا ما وعدتنا. اللہ منگا ایمان راڑو
چې ته مونږ وبخې او راکې مونږ لره هغه چې تا مونږ سره وعده کړې ده. دویم جواب هغه دا کوي چې دا سوال اصل کې دا هغه وعده د پاره دی چې الله چې تا چا سره وعده کړی دا نو مونږ هم دا هغه خلکو نه وګرځې الله مونږ هم دا هغه خلکو سره وګرځې چې تا سره چې چا سره تا وعده کړی دا. یا دریم جواب دا کوي چې دا سوال دی د پاره د تعجیل د وعده چې الله راکې مونږ ته هغه تعجیلا هغه وعده د نصرت په مقابله د دشمنانو کې چې تا زموږ سره وعده کړې ده په ژبه د خپلو پیغمبرانو. نو هغه وعده ذره الله راکې لکه څنګه چې هغې ته اشاره شوې وه متى نصر الله متى نصر الله دلته هم تعجیل دی انک لا تخلف الميعاد انک لا تخلف الميعاد دا علت ته د پاره د ما قول چې الله ته خلاف نه کې د وعده مونږ لا وعده راکې خو زره را راکې زره راکې. فاستجاب لهم ربهم پس قبول کړه دای لرا رب دای قبولتیا وکړه دای لرا رب دای. یادا تعبیر د مضارع نه په ماضی باندې زما شیخ بوي الله دې قبر منور کی شیخ القرآن والحدیث علامہ شیخ سراج الدین صاحب دباڑے رحمه الله آئی بوي تعبیر د مضارع نه دلتا په ماضی سرا دا د دې د پاره ده لتحقق وقوعه. فاستجاب لهم پس قبولتیا وکړه قبولتیا وکي الله قبولتیا کوي د دې د پاره الله قبولتیا کوي د دې د پاره رب د دې قبولتیا وکړه دای لرا رب د دې په دې خبره باندې انی لا اضيع عمل عامل منکم دیزه باغی او بل تقدیر امراو باسو قبولتیا وکړه الله تعالی قبولتیا وکړه دای لرا رب د دې څنګه قائلا بانی لا اضيع عمل عامل منکم پدا سیال کې چې الله وې وینکو الله د دې خبره چې یقینا نزایا کوم زو عمل دی او عمل کوونکی من کوم د تاسو نه من ذکرین او انثى د سړی او د خزه من ذکرین ک سړی وی او انثى یا خزا چې عمل کوي بدله ور کوم پورا بعض حکم من بعض گن توجیحات تی یو توجیح بعض حکم من بعض حکم یو توجیح بعض حکم دا بعض استاشو یعنی دا نارینا من بعض دا بعض نور ندی یعنی دا زنانونا مالا دا سڑی عملم قبلهم دا خز عملم قبلهم زکا دا سړیم د دې خزونه پیدا دي او خزه تول سپوري. دویم توجیدا مفسرین کرام ذکر کړي بعضکم من بعض اے بعضکم من بعض فی الدین والاخوہ بعضکم من بعض فی الدین والاخوہ زن استاسو
د زنو نور ندی په دین او په ملګرتیا او قوت ورورولۍ کې په نصرت او په موالات کې په نصرت او په موالات کې د یو بل ملګرتیا وکوي یا بل توجیه کوي بعضکم من بعض بعضکم من بعض ټول تاسو یعنی زنس تاسو د زنو نور ندی په ثواب کې ثواب بټول ته ملاويږي یا سلورم توجیه بازی حضرات کوي علامہ ابن جوزی دام کړی دا زنس تاسو د زنو نور ندی یعنی کلکم من آدم و حوا ټول تاسو چې نو تاسو د آدم او د حوا بچی د آدم او د حوا بچی نو ثواب بټول لور کوما وګوره یاد ساتئ څه خلق ډېر قرباني والا ده نو ډېر قرباني والا ذکر کوي فالذین اجروا فساکسان چې هجرت وکړه دلتا قید ولګو زما شیخ دوی صاحب وی ماشاءالله ټک به کو مفسرین کرام اشاره کړي ماشاءالله توجه وی فالذین اجروا بالاختیار فالذین اجروا فساکسان چې هجرت وکړه نو هجرت معنا خپل اختیار چې د الله د دین لپاره آی خپل وطن پر خود لاړل دویم صفت دا واخرجوا من دیارهم دلته یو قید لګي نو فرق براشي او اوکل شو هغه خلق من دیارهم ورونو دا غینا بالجبر فقار او په جبر سره په زور اوکل شو او دریم صفت دا وضو بی سبیلی او اذیت ورکړې شو تکلیف ورکړې شو غیلرا فی سبیلی پلار زما کې بدرد ورته ویلې شو تکلیف ورل ورکړې شو بدرد ورته ویلې شو وقاتلوا وقتلوا قاتلوا کې سلورم صفت ذکر کئی وقاتلو او جنگو کاغی د کافرانو سرا وجل مشرکان وقتلو او پنزم صفت دا وقتلو او شہیدان کلی شدئی وجل شدئی دیکھ جہاد عمرہ ہے نو گورا مزامین سنگرہ ٹولئی علا رسولکا کے رسالت تا اشارہ وکړه قاتلوا وقتلوا کې اشارہ وکړه ستا قتال او جهاد فی سبیل الله تا نو الله ویلو چې چا دا قرباني وکړي لو کفرن عنکم عنهم حام خالر بکم زاد دینا سیاتم بد حالت ددی بد حالت ددی کاغا بیا گناہونا وی او کبوجونا وی توجہ دے ماتا سیئات نا مراد بد حالت ددئی آبت لرکم کاغا بیا گناوی آب ورطاو ماب کم کاغا چکم دے نسوی بوجونا وی نو آبت نام لرکم ولو ادخلنهم او خامخا ضرور داخل بکم دیلرا داسی جنتنو باغنو تا تجری من تحت الانارو چی بئیگی بالاندے داغینا قسم نیرونا ما مخکمانا کڑیوا من تحت لاندے دا بالا خانو داغینا داغی بالا خانے ببری لاندے با نهرونا روانوی یا من تحت اشجارها لاندے دونو داغینا روان بھئی لاندے دونو داغینا نیرونا یا تحتها کے اختیار و تصرف تا اشارہ دا
د دې په واک او اختیار کې ثوابا من عند الله دا عوضونه دي او ثواب او بدله ده من عند الله د الله طرفنا او الله تعالی هغه سره دا ډیره خسته بدلا خیر بدله ورکي الله لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد دې آیت مبارکه کې تسلی دا مومنان لرا او تحقیر د دنیا ده تسلی دا مومن لرا او تحقیر الدنیا جهاد کوا د کافر د روب او دبدبینا مرعوب نشه جهاد کوا د کافر د تاره پرنا مرعوب نشه جهاد کوا د کافر د خرش پرش اغلم دغلم نا چارتا متاثر نشه میدان وګورا تاریخ وګورا بدر کې وګورا څنګه ذلیل او رسوا نو معنا حنین کې وګورا څنګه ذلیل او رسوا حنین کې راغلو ډېر غشو سره ډېر چلونو سره څنګه ذلیل او رسوا تللی دي نو وګورا بدر کې څنګه غرور سره راغلو څنګه غرور مات شیاو چارتاونه اړېږي روب قبول نه کې دبدبه قبول نه کې نو هوته وګورا پاګه کوم ولقد صدقكم الله وعده استحسونهم باذنه التبم الله تعالی غضب در کړو چرتا مغلوبن مرغوبن شي اون اړېږي تسلی لرا مؤمنا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین پاتشو تاریخ د زمانه نو بوات او ګورا نو بوات او ګورا عشیرت او ګورا بدر تو ګورا حنین تو ګورا تاریخ د زمانه په دې گواه ده چې الله د مؤمنانو امداد کوي کافر الله ذلیل کوي او کله تاریخ در نه یری نږدې تو ګورا چې افغانستان ترالل نو ټوله نه ټورا جمع شو د دنیا تمام کا پر را جمع شو وکنو حتی چې د ترکیه غرضیلو پکې راغله خلک وتا د اسلامي روي عام پکې راغله هغه ته وګورا او تر دې چې مشرف عليه لعائن الله الف الف مرتين الله دې ذلیل او رسوا دنیا کې کی او الله دې آخرت کې د فرعون سره حشر کی د ډمې زوی او چې کومه تایید کوي اوسه په پاکستان کې چې څوک تایید کوي کاغه په هر صورت ته الله دې ذلیل او رسوا کی کاغه یو فوجي بیا کوي او که پولیسي کوي او که په عوامو کې څوک کوي او که سیاسي کوي الله دې ذلیل او رسوا کی دا ملګرتیا وکړه او هغه ملګرتیا د مسلمان خلاف او د نیټو مچان راجم شو او شخړ رااله بمونه راړل جیازونه راوستل ټوپک راړې آلات راړل اسباب راړل چې څه ټیکنالوژي وا غیر راړل خپلې څنګه دي پیمپرس هاکړي پیمپرې د بوډاګانو اول به پټنګ کې کول پتانا نه لړلې وزاله رامباړې وچواله رامباړې د سپي پشان او لاړل ذلیل او رسوا لاړل دیتا مګورا تدینا پس کرازه نو توایا کمخ کې دې پکې څه خیر لیدلې جو بیا راشه کیسه کوته یاد ده کمخ کې دې پکې وای څه خیر لیدلې سړی چې خزدا غواله چې کمنو سو خکرګاراو نو بادلاړ نو بلاره بیا وګورم خزوته ته پروندې پکې څه خیر لیدلې نو کا امریکای والا یا روس والا یا تمام کافرانو مخکې څه خیر لیدلې جو راځه دا يهودا او نصارا خواغه دلګان دي چې دا زما پیغمبر
کله خطاب وکړ او صحابه په هغه عمل وکړ نو دا هغه ټیم ذلیل رسوا تلو اخرج اليهود والنصارى من جزيره العرب او بیا حضرت عمر دور کې وزل ویوا موږ سره پیغمبر وعده کړی وی تسوای چې مان د پیغمبر خبره ایره ده مشکات جلد ثانی کی روایت راځي وی تا ته پیغمبر نو ویلی چې تا دوبیکا خلوصک لیلتم بعد لیلا شپش پک وساو خطا تختی او تبدی زینزی یهودی سرخ کتت آغا ذلیل او رسوا تلو شپک سوا کال بعد امریکا دریاب کی او خلق ویني دا دلګان او تورو بوت تخدیدلو انسانانو سره ربطم نو او چمخ کې څنګه له وګانو اوسم هغه سه له وګان دي لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد لا یغرنک اون یریږي دوکا دین کی تعالی را اړې دل راړې دل کافرو فدې کلو کې متاعن قلیل لهم متاعن قلیل دیلارا دا سکا لگا انتے فائدہ دا بیا ٹکانا دا دی جہنم دے و بیسل میاد او بدا دا بچاونا بدا دا ٹکانا دا جہنم تقلب دا کافرو دا صد پارا اللہ سو کوئی تقلب دا دے تصرفهم فی التجارات علامہ ابن جوزی ہوئی ابن عباس ہوئی تصرفهم فی التجارات ددائی تصرف تجاراتو کی او لوی لوی تجارات دی منڈایا نے قبضہ کری دی چرتا پدیدو کا نشی دیناو نیارے گے آو دویمہ مانا چھ اکرمہ مقاتل نقل کئی علامہ ابن جوزی تقلب لیلہم ونہارہم وما یجری علیہم من النعام ماشاءاللہ تقلب درز او دشپی دا غی چی درز او دشپی گرزی او پا غیبات نکم نعمت ندی نطول سیاحین دی کل یو خوا روان دی کل بلخوا او نعمت ندی پیو تورتا گورے چرتا پا دی دوکا نشے چارتا پدے دوکا نشے او بلا مانا اغدام کئی تقلبهم غیر ماخوزین بزنوبین علامہ ابن جوزی درم مانا دام کئی تقلبهم غیر ماخوزین بزنوبین چاگئی گرزی را گرزی دنیا کے او گناہونا کئی فیس بک کو گو رہی لڑلے پروتے گو رہی ہے مگو رہے اسوام دتا اسینا چتا سوچی آگئی چھ فیس بک کو گو رہی یوٹیوب آگئی کیوں گو رانو بیا سپرات دی دا یہودا و نسوارا دا شرمگاون تصویرونو باسی یوٹیوب لڑلے دے نو ایک گوگل لڑلے پروتے نو فیس بک لڑلے پروتے نو ہر چینل نو پا گھنٹو تخپل مخ کے او درستو تصویران ہر گناہ کئی دا خرو او دا زناورو آغس لگیا دی او فیس بک لڑلے دے یوٹیوب لڑلے دے ہر چینل دا پہا شئی دے او پاگئی کی خز او سڑی دا خرو پشان او دا سپو پسان دا یوبل شرمگاون سڑی لگیا دی دا صد پارا دے دا پارا چھ پہاشی عام کی اور یعنی آمہ کی برطانیہ فلمونا جوڑ رہی چھ جنائی با جنائی سرسکئی الگ با الگ سرسکئی پدی لگیا دی او نیوی اینا اللہ وہ یارا سمر وسائل دی وسا لا یغرنکا تقلب الذین کفروا تقلبهم غیر ماخوزین بذنوبهم دادا غیر آڑے دل او گردے دل چھ گناہو نہ کئی او اللہ ننیوی چرتا پدے دوکا نشے حدیث کے راضی پیغمبر پاک فرمائی لا تغبتن فاجرا لا تغبتن فاجرا فإن له قاتلا عند اللہ النار پاسق و فاجر کو نپس دے
چې هغه فسق کوي او فجور کوي صرف هغه يهودي خو نه دی دا مسلمانانو ګورا وزمتم ہو نسوارا تو تمدن میں انہوں یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود دی تو گورا دے فاسق تو گورا مینا بازار کے خزر ٹولا رزگرزی دے دلتا پتا نشتا چه زما خزر شوا سہارے خزراشی مرغوز دوزخ بازار تا لگل تا کیوں مرغو کے بعد دوزخ بازار ہوئے خلق زکا چه دیتا سوکو مراشی دا غانجام با دوزخی چه دا دای پشان پکی گرزی دکانونا هم خلق دا خزو پا بازار کے کلاوی ولی اگه که شاپنگ فکیگی او مارنگ پکیم فکیگی یارا می تو نمونه والا سنگئی کلی مینا بازار مینا او مینا نو مینا بازار التا مینا جوڑی نو لنگ روڈ لنکونا لگئی پوشوی نو دوزخ بازار زای دوزخ شی کنا زای دوزخ شی فساد پکی گرزی پجار پکی گرزی دا مو آئے چاہی ہر قسم گناہ کئی نیوی ہے نا لا تغبطن فاجرا فاجر تو نپس دے گے چاہا چدنو سرکنڈے مزیدار چکمدن سا پستر برا غرزولے لا نسپام بن ناسیہ ناسیت کاذبہ خاطیہ پاگے بے اونیو نو آگے سرکنڈی تا مگورا بیائی چکم دنو ٹھائیم را زوانڈا کڑے رہا او بیائی چکم دنو کی لیتینو تا دا خروک زیم اچولی پین شٹو اگیم اچولے دے او پر ٹیتا روان دے اتا تا گری مپس خیگا دیتا لا تغبطن فاجرا فإن لہو دا سمر روانی چه سہارشی نتو گور دی سکولو نتا خپلب كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يؤودانه أو ينصرانه أو يمجسانه وفي رواية أو يشركانه ہر بچے فطرت اسلامی پیدا کی دو روح فطرت مور و پلار یہودی کی یا نصرانی کی یا مجوسی کی دل تسکولو ندی چھپاگے کی د عیسائیت تعلیم ورکولے کیگی ٹیچران عیسائیان دی چھپاگے کی د عیسائیت تعلیم ورکولے کیگی دارنگی ٹیچران عیسائیان اغسطی دی خلقو او آغا عیسائی اغا پیرڈونا مخلی او پا عیسائیت باندے تقریرم کئی سکولونو کیوں گورا کالجونو کیوں گورا دا پرویزیت پرچار کالج کی گی نو دارنگی دا قادیانیت پرچار پا کالجونو کی گی دا دا اسلام آباد دا سکولونو گورا قادیانان پا کلی گیا دی نو بیایو گورا شیعگان پا کلی گیا دی منکرین حدیثوں پا کے بے شمارا اغام پا کلی گیا دی نو بیاچو اور پسیلت پا غٹ ستبان دیشی کنیڈی تے ہولے گا یرے جی ترکی تے ہولے گا کنیڈی تے ہولے گا یرے جی اٹلی تے ہولے گا نو دا آغا کالجنو او دو یونورسٹو پاگے کی بیاد دہریت پی رڈونان دی چو خدای دا سر نشتا دای پا خپلا بچے روان کی ویزا بچے او بیا آغا بچی تا ٹھائیوا چاہی آغا بچی تا پرتوک تے ہو باسی کہنا خاقی و توا چاہی کمیس تے ہو باسی دورا غنی بننگے و توا چاہی چاہ پلارا روانی نو بیا ہے تو کناٹو بلیخ کارکی گے دے پا زور راہ کتا کئی چدا راہ کتے شی لا تغبطن پاجرا دی پاجر و پاسق تو نپس دے گی فإن له عند الله قاتلا لا تموت هي النار ددر پار اللہ جہنم اور تیار کرنے دا خپل بچی حلاکت للے گل مدرسہ و ترس پگخ کاری
मीरास में तहजीब अरब तुमको मिली है, आफाक में तुम अपने तमद्दुन का मचा दो, फिर जिंदा करो शेवे रसूल अरबी का, बातिल के उभरते हुए जज्बों को दबा दो। पास ताला अल्लाह यो तारीख दर करो न तराले न फासिक और फाजिर को पस के दे। बशारत मोमिनान लरा ओ कई कुर्बानी दरब की लोई नेमतुना, बशारत आम्मा लिल मोमिनीन, लेकिन आकसान चे परेजगार शू ओ यरेदल रखबल रबना दैल रद जन्नतुना वही वलान दे दागेना किस्मा किस्म नेरुना हमेशा भी पागे के नुज़ुलम मिन इंदिल्लाह मिल बस्तिया बवीद अल्लाह द तरफना द जन्नत हर रस खुराक दासी बई लकदमिल मस्तिया बतौर एहजाज और बतौर इकराम। वमा इंदल्लाह आगा चिद अल्लाह सहदी खैरुल लिल अबरार दा वरदी दने कानु द पारा डेर वरदी अबरार चाहत हुई मुतमस्सिकीन बिस्सुन्नाह कायद मुहतरम बमाना कोला और शेख दवे साहबाम वे अबरार आगा चाहत हुई मुतमस्सिकीन बिस्सुन्नाह शागप सुन्नत बांधे तमस्सुक कईनो आगा दे अबरार आने पुकार दे दानच बिदती ता अबरार वाई योर पटके खोले वाले दे पटके सिकानो वाले दे बिदती ने एक निशिके दे पोएश अबरार न दे चे अबरार की शू दारंगे शू में खुरी सलवेख्ते खुरी कलीजी खुरी पैगंबर तालिमुल गैब हुई पैगंबर ताज़िर नाज़िर हुई तो मीला दुनों की गड़ीगी पखाना को के गड़ीगी खानकार के खाना कह दे पागे की गड़ीगी और अतने चोले दे लाइटुनाम बन की दरवाजे बन की आरामियान पोए और ब्याह चले नार सबन की पता नहीं जिक्र की कदे जाल और कापला चकम देनो पत्ते वर के दा आगली गया दी दा बरार नहीं दाद खानका कुनुम बांधे यहूदियत और नसरानियत मुसल्लत कोड़वाड़ी द खानका कुनुम व इन्ना मिन आलिल किताब बशारत खासा पस द बशारत आमन और यकीनन बाज़दाल किताबुना खामका आसूक दी शीमान राड़ी को तौहीद अल्लाह और बाग कुरान चता सुतरा ले गले शहदे और बाग किताबुनो छगई तरा ले गली शयू आजिज़ी का उनकी दे अल्लाह ता नाखलिद अल्लाह पाया तुनो सामानन कलीला पैसे लगे पागे के तहरीकुना न कही मख के वेल्यू आयात नंबर 187 के फनबज़ूहु वराज़ूरिम वश्तरौ बी सामानन कलीला पासिकान पके मौजूदो छगई पैसे अगस्ते दाल्ला आयातुने पटोल दाल्ला आयातुन के तहरीब को दाल्ला आयातुने खरसोल फमसलू कमसलिल कल सस्तिशु फमसल कमसलिल हिमार सखरशु वजाल मिनहुमुल क़िरदत वल खनाज़ीर सनशादो गानो खिंजीरान जोड़शु नो आगा पकीमो और सब के खामो चागईदा अल्लाह दिन नौ खर्च करे अगईदा अल्लाह दिन सौदा नौ करे आगटे मुँह उस उम्दा द्वडने मौजूद थी हक परस्ता और बातिल परस्ता सोख आगदी चिप बिदआत यो खोड़ा उठुन यो खोड़ा और दे उद्यानों ने ओ खोड़ा द पेरंगियानों ने ओ खोड़ा द सिकानों ने ओ खोड़ा प खुरबू ने ओ खोड़ा प किसो यो खोड़ा प दरोगो यो खोड़ा और सागदी चगई हंस का गड़ई लिगिया दी और चगवई ला इलाहा इल्लल्लाह और चगवई मुहम्मदुर रसूलुल्लाह तौहीद रागस्ते दे सुन्नत रागस्ते दे और अल्लाह द आयतुन सौदा न कई चगा द खिलाफत हुई सरी निवले दे हर गोलईता सरी निवले दे हर तुरिता सरी निवले दे हर मुश्किल था खुदा अल्लाह तौहीद रागस्ते दे ला यश्तरूना बिआयातिल्लाहि समनन कलीला चरिद अल्लाह दे दिन सौदा न करे उलाइका लहुम अज्रुहुम दा खलक दी
دی لره د دی اجر د دی درک صفا یقینا الله زر حساب ولده سینه تنگ نه کې ستامړې دل او د خوشالو سره مخ کې دل دي او مؤمنانو خلاصه د ټول سورۃ او مؤمنانو یا ایو الذین آمنو او د توي او د ایمان داویدارو اسبرو دیکھ رسالت ته اشاره شوا صبر کوي ولی په سنت باندې چې سړی راشي نو بیا کلکی وصابرو دیکھ جهاد راغی تلقین کوي او بل تا د صبر تلقین کوي او بل تا د صبر سمانا یو بل کلا کوي چې کلک شي یا غالب شي په دشمن باندې په مقابله غالب شي په مقابله دشمن کې په صبر باندې په مقابله د دشمن کې غالب شي په صبر کول سره په مقابله د دشمن کې غالب شي دا معنا جهاد ورابطو او دا انفاق بن کوي سرحدونه او ساتي سرحدونه دا غیر پارا مالو لگو واتقوا الله دیکھ توحید راگے چھ مدار دا کمال دا اعمالو دے ماشاءاللہ توحید تا اشارہ شوا نو چھ توحید راگے رسالت راگے جہاد راگے انفاق راگے لعلکم تفلحون دا اصول دا کامیابی دی ٹیم دینیشتر گینے امتیازات میں درتا ہوئے بس پدر اکتفاؤ کی سبان انشاءاللہ سورہ نساء